کړی دنو ما ټول پښتانه نه دی یاد کړی زخپلم یو پښتانه ما ټول پښتانه نه دی یاد کړی او نه ما ټول شاعران یاد کړی نه ما ټول ډایرکټران یاد کړی نه ما ټول کیمرامینان یاد کړی تا تا چې کومه داسې ما ویډیو لګولې ده کنه او ته لګي ځان نه دی پښتون جوړ کړی دی پهلا د پښتو ټیکادار ته خو چې دی نو غټ کنجر چې تا ټول تک کنجرانو السلام علیکم مینوالو څنګه ښه تاسو امید کوم ټول به ټیک ټاک یې ما یو ویډیو کړی و اصغرچی ما د پاره چې کومه کې ما خبره کړې ده نو ما ټول پښتانه نه دی یاد کړی پهله خبره هغه ویډیو پوره وګورئ نو بیا غینه پس تاسو خبره وکړئ زه خپلم یو پښتانه یم ما ټول پښتانه نه دی یاد کړی او نه ما ټول شاعران یاد کړی نه ما ټول ډایرکټران یاد کړی نه ما ټول کیمرامینان یاد کړی هغه ما نه کومې خبرې تپوس چې شوی ما صرف د هغه خبرې تپوس جواب ورکړی دی دا تا چې کومه دا زما ویډیو لګولې ده کنه او ته لګي ځان نه دی پښتون جوړ کړی دی پهلا د پښتو ټیکادار ته خو چې دی نو غټ کنجر چې تا ټول تک کنجران ویلی ما خو کنجران نه ویلی تا ټول تک کنجران ویلی زه چا پسې تر اوسه پورې ما د چا د ویډیو جواب نه دی ورکړی خو تا ته ځکه در کوم کنه چې ما ټول پښتانه نه دی یاد کړی د پښتو ټیکادار ځان له ودی موبایل ته چېرته بې مطلبه تللی دی چا مدد دې کړی ته د پښتو ډېر غټ ټیکادار یې کنه نو دا ستا دپاره ده ښه ما ټول شاعران یا ما ټول دغه نه دی یاد کړی ما د کی پی کی ټول پښتانه نه دی یاد کړی پښتنو کې خم شته او خراب هم شته ما هغه خراب خلک ټارګټ کړی هغه مې یاد کړی دی ما سم خلک نه دی یاد کړی کم سړی چې سم وي که نه هغه ته ځان سم ښکاري نو هغه به هېڅکله په دې ویډیو باندې اعتراضونه کوي زه دې قربان شم د خپلو مسافرو نه زه وایم چې څنګه چې خویندې د ورونو نه زار کېږي داسې ته زار شم چې هغه ټول یو یو کس ما ته کمنټس کړی یو یو کس ما ته رنګ کړی ما ته یې شکیبې تا ته څه مسله ده مونږ ټول تا سره ولاړ یو ولې هغه پښتانه نه دي د پښتو ټیکهداره باقي پاتې شو د شاعرانو خبره چې دا تاسو زما د ویډیو نه ارد ګرد شاعران لګولي دا کسان خو ما په سوچ کې هم نه دي کتلي دا خو ما چېرته کتلي نه دي نو تاسو څنګه نه دي تصویران ما زر لګولي ما څه چې دی خو چېرته هم یوې ښځې سره خبرې قدرې نه دي کړي یار لږ خو ګورئ که نه خپلې پبلیسی ته راغلی ته ویډیو کې ته لایف ناست ته وایې چې شکیبه دا ده او اصغرچی ما دا ده پهله خو ویډیو پوره وګوره چې اصغرچی مو شکیبه ویلی څه دي یو زیاتې کېږي هغې دپاره له اواز اوچتول نو که دا غلطه ده ما غلطه بیا کړې ده او باقي څونه چې شاعران دي زمونږ د پښتو زه د هغې ډېر احترام کوم ډېر قابل احترام دي زما دپاره څونه چې ډایرکټران دي زه د ټولو ډېر قدر عزت کوم خو زه دا خبره کوم چې چېرته کې سم دي نو هلته خراب هم دي دا زموږ شاعران به مني او دا زموږ ډایرکټران صاحبان به مني که چېرته ښه شاعران دي که اشمت انګووال شولو که ګلزاده کورمیوال شو ابیب افګار شولو تلاجان شولو داسې ډېر امزا بابا شولو ډېر شاعران دي خوشحال خان خټک شولو نو هلته کې الله دې نه کې زه د هغې نوم هم اخلم نو ماته زه به یو زر ځله سوچ کوم په ډایرکټرانو کې چې کوم دی که نه نو ښه شته دی څنګه امجد نوید صاحب شو زموږ شاهد عثمان صاحب شو دغسې امجد سید شولو دغسې چې کوم دی نو سجاد صاحب شو ورپسې چې کوم دی نو ریا شاهد صاحب شو ښه خلک هم شته دی کیمرامینانو کې هم زه تا ته خم خیم لیکن غلط هم شته کومو چې دا فنډ په بله طریقه لګیا دی بوزي استادانو کې مخشته دي زه ډیر احترام سره ډیر عزت سره نمونه غسل غواړم زمونږ چې کوم نه فرضي استاد شو شاکر استاد شو لو داسې ډیر ګلاله استاد شو غفار استاد شو ګلنظر استاد شو ډیر احترام زه دوی ته لرم ما ټول نه وی یاد کړی هیڅ چریم نه او بیا هم که زما په دې ویډیو باندې تاسو خفه شوي تاسو ته ستاسو دل ازاري شوي زه د ټولو پښتنو نه بخښنه غواړم ما نه داسې خوش خبره پکې کړې ده ما پکې نه داسې سویلی دي صرف یو دا مې وویل که نه چې یاره بای زمونږ په پښتو کې شاعران داسې شته یو جنای راځي را روانه ده هغه وایي یاره زه فن ته راځم په فن کې څه دي تاله پته شته نن سبا کم چې ښه نوموړي خلک دي هغوی کار کول پرېښول نن سبا خو هر یو سړی ډایرکټر دی بای یوټیوب چینل یې کولو کړی دی راځه زه ډایرکټر یم نن سبا هر یو سړی شاعر دی بس راځه زه شاعر یم کوم چې صحیح شاعران دي که نه هغه بالکل صحیح ناست دي کوم چې صحیح ډایرکټران دي او کوم چې پاخه پښتانه دي خو تا ته ویم پښتونه هغه ټایم د پښتو چرته وه
راغلی وی چې شکیبا کنجره ده ټول نه غټ کنجر تای چې وی چې شکیبا کنجره ده او دا ټول پښتانه کنجران دي ما پښتانه ته کنجران خو نه ویلي کنه دا خو تا ویلي دي کنه بے غیرت او دا پته نشته ستاسو نوم دی کم یو صحافی ما یو وړوکی غوندې کلپ څه دغه کو د غلطو خلکو باره کې چې تا خو په غټ آپشن واغست او بای وا وا جی وا پښتونه ما پښتانه یاد کړ کله چې ملال یوسف زید درته کولیام چیلنج در کړلو هغه ټایم د پښتو چرته وا هغه ټایم پښتونه چرته وي چې هغې ویل چې نکاح نه ده ضروري همداسې مونږ پاس کېدی شو هغه ټایم خو تا د هغې خلاف خبره هم نه ده کړې ولې هلته دې زور نه رسېدو ها بھائی ستاسو پښتو هلته ختمه شوه که نه دا صحافیان نه دي ټول دوی صرف خپلې چینلې چلولی شي صرف کینی یو بل پسې غټې غټې خبرې کولی شي د پښتو ټیکه داره نر به وي هغه ټایم به دې خبره کړې وه ملاله یوسفزای ته که نه هغې خو هم یو پښتنه وه که نه هغې خو بالکل د اسلام او د اخلاق نه بار خبره کړې وه اخیری دغه صرف دغه میسج چې زه څونه ډایرکټران پروډوسران کیمرامینان دي ټولو نه بخښنه غواړم خاص کر زما پښتانه زه خپله د یو پښتون پیداوار یم خو زه د مور د خېټې نه داسې نه هم راغلی زه څه پښتنو داسې کړم زه د ټولو پښتنو ډېر قدر عزت کوم او دا چې کم زما یو وړوکی کلیپ یې اخیستی خیر درته لاړ شه او دا ټوله ویډیو وګوره کنجره تا ته ویم زه د ټولو نه بخښنه غواړم څونه چې پښتانه دي زما مقصد ستاسو بلزاری نه وه الله دې نه کړي چې زه د چا زړه ازار کړم یا زه چا پسې خبره وکړم نه زه د ټولو نه بخښنه غواړم چې څونه پښتانه دي څونه سټوډیو والا دي زه ټول نه یادوم صرف یو څو کسان چې کوم په خپل مرض پوه شو زما چې د چا دپاره ټارګېټ او هغوی پوه شو او چې هغوی نه کلاریږي زه به نیکسټ ویډیو هم په هغوی کوم هغوی نه به زه نه منع کېږم او چې نور پښتانه دي بخښنه غواړم دا ویډیو به تاسو ته کېدی شي واړه واړه کلیپ را شي بیا خلک وایي چې یاره شکیبې پلان کېډینګ دی نه ما ګوره د ټولو نه بخښنه غوښتې ده او دا ویډیو تاسو ته پوره به د شکیبا افغان په چینل باندې میلاویږي نو دا زما په خپل چینل تاسو ویزټ وکړئ او دا ویډیو هلته نه کتی شي دا ویډیو تاسو هلته پوره وګورئ ما ټول پښتانه نه یې ټارګېټ کړي ما صرف یو څو کنجران ټارګېټ کړي دي او کنجران په خپل مرض پوه شو که نه سمیږي زه به دوباره راځم باقي ډایرکټر پروډوسر کیمرامین سټوډیو والا شاعر ټولو نه زه بخښنه غواړم ما ټول نه یې یاد کړي د لوی الله پامان وسلام.